बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर। उम्मीद दे چې تاسو ټول بخیر. نن ټاپک دی زمونږ سره په ډایجیشن کې لاست ټاپک لارج انټسټاین. سو فرست اف آل introduction. Large intestine, part of the digestive system where undigested food is collected and converted into pieces. په previous lecture کې مونږ په small intestine کې دا خبره کړې وه چې زمونږ سره کم undigested food دی نو هغه به small intestine ته راشي او د small intestine په ileum کې به د digestion څه شي complete شي د څه په ذریعه د bile او د pancreatic enzyme په ذریعه. اوس چې کم پاتې شو نو بس مونږ ویلو چې digestion is completed in a small intestine. نو اوس به زمونږ سره undigested food collect شي چرته به یو ځای به شي او چرته به لاړ شي لارج انټسټاین او د دې نه به څه جوړ شي پیسیز یا سټول به جوړ شي. ټیک شه زموږ سره لارج انټسټاین آر 1.5 میټر لانګ نیم میټر لانګ دی او په دې د دې زموږ سره درې حصې دي سیکم کولن اینډ ریکټم. سو فرست اف آل سیکم first part of the large intestine. زموږ سره د لارج انټسټاین پیلنی حصے د سیکم receive the mixture from the small intestine and move it toward the colon و زمونږ سره د سمال انټسټاین لیټ سپوز دا سمال انټسټاین دا او دا زمونږ سره لارج انټسټاین نه د ایلیم سمال انټسټاین نه دی څه انډایجسټډ فود راوالي او دا زمونږ سره کولن طرف ته څه کی موو کی. میکسچر ان سیکم کنټین اوس چې کم میکسچر راغستی نو هغه میکسچر چې په هغې کې زمونږ سره انډایجسټډ فود کم فود چې اوس ډایجیشن یې ونه شه یا زمونږ سره واټر دی سم ویټامن اینډ سم سالټس دته څه شي راشي د چا نه د سمال انټسټاین نه. زمونږ سره د سره یو پروجیکشن یو سمال فینګر لایک پروجیکشن کنیکټ او دغه ته زمونږ سره اپینډکس او سم ټایم په دې کې زمونږ سره انفیکشن اکر شي او دغه ته مونږ وایي اپینډیسایټس او د دې علاج دا دی چې د دې به اپریشن کې ریموو کې ویل لکه مثال دا زمونږ سره دی سیکم د دې سیکم سره ورکوټه فینګر لایک پروجیکشن اټیچ دی دې ته اپینډکس وایي. د اپینډکس څخه خاص فنکشن په هیومن کې نشته. سم ټایم په دې کې انفیکشن راشي چې انفیکشن راشي نو دې لپاره یو علاج دی او هغه علاج دی څه د دې ریموو کول د دې اپریشن کول. نو زمونږ سره دې په نامې دا ته وایي کله چې زمونږ سره انفیکشن په اپینډکس کې راشي نو دې ته وایي اپینډیسایټس. got it. another colon. The colon is the longest part of the large intestine. د ټولو نه غټه حصه ده زموږ سره کولم د لانګیسټ پارت اف د لارج انټسټاین ده او په دې کې زموږ سره 4 سیکشن دي. یو ته زموږ سره اسینډینګ کولن وای بل ته ټرانسورس وای بل ته ډیسینډینګ اینډ بل ته سیګماید کولن وای. is the material through the colon the lining of the colon absorb most of the water and some vitamins and minerals. The mixture of undigested material, water, dead cell of alimentary canal, bile pigment mixes with mucus and takes the form of the feces. Through muscular movement of the colon, feces is pushed into the rectum. اوس زمونږ سره د کې دا لینینګ دي. اوس ځنې دا پوډ دی او په دې کې واټر دی یا زمونږ سره چې کم واټر او سالټ روان دي نو د دې نه د کولن دا وال چې کم دی دا لاینینګ چې کم دی دا ته ځنې واټر ځان ته څه کي ابزارب کي او چې کم ویسټ پاتې شي نو هغه زمونږ سره د مسکولر موومنټ په ذریعه دا کولن زمونږ سره موومنټ کوي او د دې کولن درې موومنټ په وجه دا زمونږ سره پوش کېږي چېرته ریکټم طرف ته. ریکټم final part of the large intestine. It is where stool is stored. دا ریکټم زمونږ سره final part of the large intestine او دا هغه حصه د چېرته چې سټول سټور کېږي. before being passed out from the anus د انس نه د پاس کېدو نه مخکې په چا کې سټور کېږي په ریکټم کې. it is called ejection. دې ته زمونږ سره ejection وایي. په پیله سر کې مونږ ویلو چې ډایجیشن و زمونږ سره ابزارپشن اسیمیلیشن او ایجیشن. نو زمونږ سره ډایجیشن هم مونږ وایي ابزارپشن هم وایي اسیمیلیشن هم وایي او دا زمونږ سره ایجیشن و. ایجیشن وایي چې کله زمونږ ویست د باډي نه ویست مټیریل اوټ شي دې ته زمونږ سره ایجیشن وایي. ډایګرام دا زمونږ سره د اپینډکس خبره مونږ وکړه او مونږ ویل چې دې فنکشن نشته او چې فنکشن یې نشته نو د کې کله چې انفیکشن راشي دې ته اپینډیسایټس وایي او د دې لپاره یو علاج دی هغه ریموو کول. بل دې کې زمونږ سره ایلیم د ده سره اټیچ دی په دې کې یو والف دی او هغې ته وایي ایلوسیکل وال. ایلیوسیکل وال ورته ایلیوسیکل وال چا کنیکټ کړي دي ایلیوسیکل وال په ذریعه زموږ سره ایلیم او cecum of the large intestine. Ileum of the small intestine and cecum of the large intestine is connected through ileocecal wall. پہلے حصہ زمونږ سره cecum بیا زمونږ سره دې نه شروع کېږي کولن دې ته وایي ascending colon کته حصہ دې ته زمونږ سره وایي transverse colon دې ته زمونږ سره وایي descending colon او دا زمونږ سره شه sigmoid colon او دې ته زمونږ سره rectum وایي او دا زمونږ سره anus. So it's all about large intestine.
امید دی چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. که ویډیو مو خوښه شوې وي ویډیو لایک کول مه هېروئ، چینل سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن دباو کړئ دې لپاره چې زموږ نوي ویډیو زر تر زره تاسو ته در ورسي. تھینک یو. ګډ بای.